ډیرو ګرانو قدرمنو ملګرو درون کوربا پروګرام سره عادل یوسف زئی تاسو په خدمت کې حاضر دي. امید لرم چې روغ جوړ او خوشاله به. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زمونږ درانه قربانه هغه خلک ته د دې پروګرام چا چې د دې خپل خاورې لپاره د دې خپل خلکو لپاره ډېرې قربانۍ او د دې خدمت یې کړی. زمونږ چننه کومه درنه قربانه ده هغه په خپل ژوند کې ډېرې ښې ورځې لیدلې دي، ډېرې سختې مغې لیدلې دي، ژوند ته هغې په کم نظر باندې ګوري. د زنانو دپاره چې هغې کومې خپلې هلې ځلې کړي دي د هغې مثال ډېر کم په نظر باندې راځي. د سوات په دې ښایسته سیمه باندې زمونږ نننۍ درنه قربانه ده مسرت احمد زیب. د هغې سره به خبرې اترې کوو. د هغې چې کوم مزاج دی، د هغې چې کوم خدمات تیره دی خاورې دپاره، د دې خلکو دپاره، نو راځئ چې نورې خبرې اترې د هغې سره وکړو. یو ډېر بهترین انسان، راځئ چې لاړ شو. میډم السلام علیکم. وعلیکم. څنګه حال دی؟ صحت هم ښه دی؟ ټیک ټاک. نور ډېره ډېره مهرباني، الله هم خوشحاله ساته. او تاسو لم تکلیف در کنه؟ هیڅ تکلیف نه دی، هیڅ تکلیف نه دی. صحیح دی جی. میڈم تاسو څنګه؟ میلم خپل نصیب راوړي کنه؟ یره جی دا خبره خو صحیح ده، بالکل. دی کې شک نشته جی. دا غریب خانه ده. اسیم زمونږ بروانی جی. او ډیر زوړ ده. څه دی؟ یو نیم سو کال نه زیات دی. یو نیم سو کال دا برانډه زیات دی، دا هغې نه زیات. ښه جی. ښه. دا کمرې، دا لاین، دا پورا هر څه. او ډېر هسټوریک د دې دغه هتی ساتنه ده. هتی ساتنه ده. صحیح صحیح صحیح. نه نو لکه مطلب دومره زوړ آبادی او لکه مطلب تاسو ډېر ښکلی. لکه د یوې کمرې نه بلې کمرې ته انټرنیټ سیګنل هونه ځي. دیوالونه یې یو یو میټر په ګټو جوړ دي. ښه جی. ښه. صحیح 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 صحیح. زبردست زبردست. بادشاہ صاحب دے عبدالودود جی کم خطاب بادشاہ ہوں سوات دا گل عبدالحق جہان زیب والی سوات صحیح مسخروں صحیح منس کی چی دیں زما والد صاحب دیں میاں اقبال شاہ کا کاخیل میاں اقبال شاہ کا کاخیل جی او دا هم مشر باچا صاحب دی دام باچا صاحب نه او دا جی د زیبا بختیار تصویر دی نه دا خو زما تصویر دی د پین زما د پینځم لسه مثالګری تصویر دی ها ماشاءالله زما د نه پس پینځه لس کال پوره شوی ما خزی ها نه دا د هغه ورځ تصویر دی صحیح صحیح شکل خامه خا چا سره ملاوی دی شکل تاسو سره ملاوی دی زما د خاون تصویر میاګل احمد زی صحیح الله دې وبخښي دا خو امين امين سوم امين جی ملګرو څنګه چې وړاندې مونږ خبره ترې وکړې نو دغه شانتي مونږ اوس ناسیو اورم بلیږي او موسم خو مزیدار یخ دی او په دغه ښکلي موسم کې څنګه چې تاسو ته ما وړاندې وي د مسرت احمد زیب د هغې سره به مونږ خبرې ترې کوو. نارمل چې کوم دلته د خاندان خلک ته یا چې کوم د دې سره عقیدت لري یا چې کوم د فیملی کوم خلک ته کشران دي نو هغه هغې ته بیبي ګل وایي نو په دې پروګرام کې به هغې ته زم بیبي ګل وایم د ادب او د دغه نوم دی. عموما زمونږ پښتانه هم دغه شانې مشرانو ته خپل د ادب یو نوم وایي نو د بیبول خو اول د میلمستیا او د هغې د مینې او د محبت ډېره زیاته شکریا دا کومه دا زمونږ سره یوازې نه بلکې دا د عامو خلکو سره چې د سوات کم خلک ته یا د علاقې چې کم خلک ته د هغې سره چې دې څه کړي دي د زنانو سره څنګه چې وړاندې مه وي په هغې به تفصیلي خبرې ترې کوو. خو د ټولو ناول خو بیبول ډېره ډېره مهرباني خوشحاله و آباد اوسئ د وخت را کولو ډېره شکریا دا کومه ستاسو ډېر مشکور یم چې زما سره پروګرام کوي خاد او آباد اوسئ ډېره مننه جی. او بیبي ګل دا راته ووایه چې د دې کم کتونکي دي زمونږ پښتانه دي که هغه په وطن کې دي یا د وطن نه بهر دي په نورو ملکونو کې دي په ګاونډي هېوادونو کې دي نو څنګه لکه مطلب داسې خپل د لنډه شانتې پېژنګلي که مونږ وکړو که نه چېره کوم ځای کې پیدا شوې څنګه د مشرانو لږ داسې زه په خپله باندې کاکا خیلم یا یم جی او په کاکا صاحب کې پیدا یم او نیا نیکلو یا کړی ما نیا نیکلو یا کړی ما او پلار او مور می په چار صدې کې اوسېدل په مځکو باندې لکه مځکې وي زمیدارۍ کوله زما پلار
نه با پچار سطح کیو از ما رونا از ما خور اما من در پلار مور سرو او زب در نیانی که سرو ما انچه کلا با چوتیانی وشوی در سکول نو زب هون چر تا هفته نیمی لا خو نیا برا سرات لا خزی خواه دوم را اغا اتیجمنت او اغا در دوم را سیو او نشو با جدا که در نیانی که نو اغو برا سرات لو دقا شانتی بزا سوات تا هون رات لما زکر چه زما در مور نیکانا در سوات ته نو او را سر تروریانی رات لی در پلار خویانده نو او هم چرتا هفته نیمه ما تیره کردی ده خو زیاد ما عمر یا پا استل که تیر کرده ره ایا نیانی نیانی که سر پا چار سده کی؟ نه پا کاکا سیب کی کاکا سیب کی؟ چار سده کی منی مور و پلار پا چار سده کیو؟ او نیانی که چه کم دینو پا کاکا سیب کیو؟ خجی او نو بیاد آقین پاسی رکا سبک مووی نو واده چه کم دینو آقا پا سوات کی ده والی سوات زوی سر وشو ده میاگول احمد زیب سر او زما ده مور مور چه ده اسوات ای ده خستا سو ده مور آده والی سیب خور ده از ما ده خوان ما چر تلی دلی نو ده اکسیدنت کرده و اکوڑی که جو نو خار ترال لو خپلی ترور کرا از په دغه ورځ د سکول نه لاړلم نو نیا کره لاړم لکه د مور مور کره لاړلم نو خاون مې ولیدلم او بس څه هغه وایي چې لکه بس واده کوم یای واده نه کول او یای ویم د دې سره به کوم صحیح ده جی او لکه دغه د واده یو ژوند چې کم دینو دای نه پس بدل شو رالی سوات رالم سوات ته ښه جی بیا لکه از چې واده شوم نو زما د واده غالبا دوه هفته پس که درې هفته پس زه بیا د پنځلس کالو پوره شوم ښه جي په ډېر کم ایج کې ستاسو واده شو ما ایټ کړی و زه په ناینت کې وم چې کله زما واده شوی دی صحیح صحیح تاسو خو یو داسې بیا دې فیملي ته راغلی چې دا د مخکې نه هم ستاسو د دې سره لکه مطلب خپل لکه څنګه چې مونږ خبر زما مور لکه د مور نیکه نه ده خو چونکه زه پلار کور لویا کړی وم نو زه بلده نه وم د دې خاندان سره زما رونه او زما خور وو خو زه د پلار تبر لویا کړی وم لکه نیانی کا نو دا هغو داسې واسطه نه وه دلې د سوات سره صحیح ده جي ښه بل دا ده چې تاسو لکه مطلب ورالې دې کورنۍ ته بیا رالې نو لکه دلته خو سیاست ته او یو مطلب یو ډېر بل طرف ته هغه دغه شو بیا د هغې نه پس چې کم دی نو ستاسو د خاون یا مطلب دا ده چې د میاګل صاحب د هغې وفات هم ډېر زیات زرو شو که نه نو لکه مطلب دا ده چې زما د واده اکتوبر کې شوی و 1976 کې او بیا احمد زیب 1986 اگست کې حق رسېدل لس کاله زموږ ژوند تېر شوی دی لس کاله ستاسو بس دغه نو په دې کې خو یو مثال زموږ د هغه زنانو دپاره هم جوړېږي که نه چې تاسو بیا دا دې دمه پورې رالې خپل بچو سره هغه هغې له هغه تربیت کول لکه د خاوند هغه ذمهواري هم ستاسو په سر راغلي د مور خو وي خو د خاون زی موارم ستاسو په سره او د دغه سره بس دغه سره زسه 86 و سو کالو شو د مانه خو کلو نه بیا یری خزی خا اکثر کشر لور ته ګوره ما اینه ته پوس کوم تر سو کالو شوی زکه زما کشر لور چې دنو ادا والد نه سلور مې اشته پس شی وی ما اني پلارم نه دی لیدله ادا زوی چې می دینو د پنځو کالو مشر لور مې د وو کالو وخت یې تیر شو تیر شو که نه ژوند تاسې په کوم نظر ګورئ ژوند ستاسو ذهن کې د ژوند څه شی ډېرې سختي عادل صاحب ډېرې زیاتې سختي نارملي هر انسان باندې ازمایش وي دا نه یم چې الله تعالی موږ راوستي یو ازمایش ته پاره یو صحیح خو چې بیا یو سنګل پیرنټ وي هغه پاره ډېر لوی ازمایش وي ما د بچو په مخ کې جړه چرته نه ده کړې حوصله شي لکه ما د بچو په مخ کې چیرې زمانه شي یاد چې ما د ماشومانو په مخ کې یا جړه کړې یا د چا خپل خپل څه بد ما ویلي د پلار غنې حالانکه ما سره بد نه دي کړې زه به چرته ونه وایم ما سره ډېر ښه کړې دي
ول انسان کلا کلا سوشی ما د بچو په مخ کې چرته نه ده ظاهره کړی ځکه چې ما نه غوښتل چې زما بچی پړه کې چرته د دوی چاته نفرت پیدا شي او دغه به مې ډېرو ډېرو پلاران نی د ډېرو میاندې نی بچو له به مې دا حوصله ورکوله اوس اکثر وژاړم یا بچو په بچی مې اکثر حریان هم شي مامی تالیس چل دیں مطلب عادت نہ دی کچھ دو واڑا ہون مائی چھتا دو اب برنگنگ فل آف کانفیڈنس ہو شی تو تا چرتا احساسی کم تری پیدا نہیں شی نور جوان ازمائش دے دا جوان پورستا یو امتحان دے او نتیجہ بیا یا پا خلاص یا پا گس لاس رد دا قیامت دا غمی بلیف دا طولو لدہ پیغام ورکو ما حوصلہ میں بیلی اپا زان کی نیگٹیویٹی مراولی ہمیشہ پوزیٹیف سوچ کوئی تس پوزیٹیف سوچ کوئی کنا نستاسو اگا انر سیلف نی دا دیکی سکون دے جی دا سکونی نو تب یاد نور سر ہوں مرستا مدد ابیا کوشش اس نے اک مالی دغنشی ورکولے کنه خوغه خبرم کولے شی صحیح لکه ضروری نه نه چې خلق د پیسې ورکي خلق د امدادونه کوي دا خوغه خبره چې مت وکین صدقه جاریه ده خجی بل خبردار چې زنانه خو عموما کوم گو ګورو نو لکه مطلب د کپړو د پیزار د دې ډیر زیات خیال ساتي او چې په یو سوټ کې وادله یا دغه لاړې شنو پای کې بیا په سبا نه ځي چې یاره په دې کې خلکو ستاسو سادګي او دغه چې دینو لکه دا ډېره زیاته په تاسو کې ده په دې پورې وخندل اکثر کله کله زه یوازې لاړه شم بازار ته ځوی کره لاړه شم اسلام آباد ته نو ځاني بازار ته چې لاړه شم څه سوټ را چوت کم ټوټ جوړه خوښه کمه نو لونه او انګیان دې مې راته قاریږي دا خو دې زوړ پرنټ واغستو ما ته دا نه پته چې دا زوړ دی که دا نوی راغلی دی یعنی ما ته نه پته اینڈ آئی ایم لیسٹ باذرڈ اباؤٹ کلوتھنگس ځکه دا په ځان الټا هغه ژوند عذابول دي ځان ژوند مشکلات اچول دي نه په ځوانۍ کې هم تاسو داسې ساده لکه همداسې ساده لوپټه او چې څه لویه شوي په هاسټل کې یم بورڈنگ اسکول کانوینٹ کے ہوں میں کانوینٹ کے ننس دوی نہ پری دے فیشن نو دی شی زنا تھا ہاں پکور کے بہ منیا نی کو چے واد شو ما ہا اول تازہ واد ورز کے بہ مس میک اپ کو خود ما رکھاون نو کو خدی ہاں دا بالکل نو کو میک اپ او دا کالی مالی یا دا بہ سادہ خزفن کی نو دا پ جوان ما خلق بیا سکے خاون تا زان تیاری کنا لاغا با نو خوخ نوائی چی اما کا سلسلہ داو تا نو سا پوری داو صحیح زبردست زبردست نور بلا گپ شپ پلا گو خوی اولان نشانتی دا مالو دا مینا پس بیا رازو نو سو بس تعلیم نه دی کنه او انګیان دی جو هو پکا ته خوشاله صحیح او لونه خود پر دی کوری صحیح نو گرمه کی گرمای کی راضی یو زیکی کی بکو وو وو گرمای کی راضی ا جو زه هم ان گرمای ته تیار هم نو سان نو سوتا صحیح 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 لکه د ماشوم ورزش ماره مچه او په سیاست باندې کور کی خبره اترې کیږي کنه زکه چې د نېشنل اسمبلی ممبر پاتې شو یو زوی می کوي او لونه می نه کوي او انګور خو می بالکل نه کوي خا دا ولي ستاسو نه پاس لکه مطلب دی شو يم چې لکه غي پرګرتي امر هغه ته هغه ته جن کو نه کوي تاسو کو چې پرایم منسٹر څوک دی صدر څوک دی هغه ته ودام پته نه یا خدای پاک هغه دونا مطلب دی نوټ اویر او انټرېستډ او زوی می تکړه نه خا جی او سیاست کې تک خط تکڑا دی ہاں میاگل عمر فاروق یاد ہے جی صحیح صحیح
دا بل بيګول به مدا د دې لوخ شوق هم ستاسو زیات ته څنګه کدا دا انهریټډ دی ټول ها شوق می هیڅ نشته خر دې سره شوق نشته ځکه انهریټډ دی زای کولې خو نشم بعضی خلک د دې شوق کوي کنه بعضی ډېر نه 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 ما په پیسې په دې سیزن نه لګم ها بس وراثت کې راته ملاو شوی فرنیچر دی او قالینونه دی او پینټینګز دی خپل مې یو شنه دی غسه فزیخه ځکه چې دې دروازې ته ګورم نو دا مراته کم اس کم یو قیسم نه نیو نیم سل 200 کاله غراته دام جوړه کړ دا خود ته گیفت کړی دا چا دا د ته چا گیفت کړی دا نو به ما د لی ولا غواله زبردست زبردست او دا کمره چې د نو زا اکثر د هي سره ملمانه ملمانو د نن نشم بولې او موسم کله خراب وي زه بهر نشم وته دیرت نو په سیاست کې خوبل کمل مان او دا ډېر زیات راضی کړه د دین علاوه به مراتل پخوانه وراتل چې کوم لکه مطلب د کلی خلک راضی دا غي سم مسلې سره خبره تر نغې د پاره د غلطه براند کې کینه ما غني نو هغه سفر کې کینه که یو سیاسي دفتر وته مونږ و یا نو غلطه ده به کنه ټیک پي بالکل صحیح صحیح خجی بیبی گلدار ته وای چې لکه جون خو تیرېده د وړو پلارم لاړه یو سخته زندگی وه سیاست ته پکې رالی سیاست لکه څنګه بیا سیاست چې دی که نه هغه خدای خدمتی عوام خدمتی او ما ته خلکو ټولو دغه ووی چې ته خو کار کې د خلکو نه لاس خو تا نه دی چوت کړی وس پتا ته یو پلیټ فارم ملاو شي یو لیګل پلیټ فارم ملاو شي صحیح نو ما په پتا غو باندې تن کې خو دلو صحیح ها خو تاسو د پروګرام په توسط باندې ز تاسو ته دا وایم چې ما خو تاسو ته وی کنه چې ما خو تعلیم هم پوره شوه نه دی زو عادت شوم صحیح او زه تلیم قانون سازه لوم اما بلکې دا د ټول پښتنو لپاره د یو فخر خبره ده چې یو پښتني خزي الته کې قانون جوړ کړی دی چایلډ مولیسټیشن اینڈ فنوګرافي بل ما پاس کړی دی او هغه قانون الحمدلله وس په های کورټ سپریم کورټ ته تللی دی اینڈ اټس بای مسرت احمد زیب صحیح ده جی ها او بل دار چې کم د والی صاحب چې کم کارونه وو په هغه وخت کې د سټیټ کومیډین یا والی صاحب عوام ل چې کم فلاح ورکړی وا کا صحت ہو کا ایجوکیشن ہو کا آغا فنکاران نہ تھا تپوسو کا آغا بھی دا زما امبیسڈرز تھی دوچی چرتا زی نو دا سوات خوالا دا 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 سوات نم دوی روشنی او دولا لکا پاکستان تے چی بتلل نو خاص پا حفاظت کی بتلل یعنی دا سوات ثقافت مشہورو بیا دا سوات سیاحت مشہورو ولی سڑکو نیٹی کو امنو تعلیم د هر زی کس هر سواتی مفتو صحت د هر یو کس مفتو والی صاحب خو رول ماډل کاش پاکستان اقا قانون شروع کی زکه چې هغه د عوام وو بادشاہ خو فلاح کارونه عوامی کړی دي عوامی او ډیر پته زه سره چې کوم نه ډیر پته زه ډیر پته زه نه داسې نه زه خو دغه به ما چې والی صاحب صرف زما سخر یو طرف ته زما سخر او بل طرف ته زما نیکه کې د لول کې زما د مور ماما خو زه بیا هم تاسو ته دا به ما چې والی صاحب د اولاد او عوام کې فرق نه دی ګڼلې هغه عوام ته خپل اولاد ویلی دی بالکل جی بالکل دیکھیے شک نشته د زنانه او د پاره تاسو لکډیر کار کړی دی د دې څه وجه کیدی شي هغه وخت کې حالات ډیر سپرستو هر یو کس یې ریدو یعنی په کور کې به خلک یې ریدل چې خدای چرته دالی وری دا یور د اندرور د ترلور د رابانی د غونه کې د تعلیم د غنه حالات ډیر خراب یعنی په کور کې به خلک د خپل خپلوانو نه یری تاسو د 9 10 یا د 8 داسې خبره کوي د چې کوم وخت کې لکه مطلب ته حالات ټیک 2007 نه ما شروع کړی چې کوم ورځ کې اپریشن عمل نه شوه زما هغه ورځ کې پینځه انسټیټیوشنز وو د 2 بجو نه 5 بجو پورې به خزرات لی
او ما ول استادان نیولی وی او گلکاری دا سواتی کار می ریوایف کولو خیر دا سه بانه و ما ز دوبه دا هنریز دکی خو مقصد می دا او چې د خزو د پاره یو زی ی را ټوله د پاره دا سید جی شدی کینی او د مقصد می کړو نظم ان جی او دا نظر رجسٹرډ یم نه دغه فی سبیل الله د خپل خاورې د پاره می صحیح نه نو زه وایم چې لکه د زنانو د پاره تاسو دومره لکه خپل هلې ځلې او هغه د هغې د ذهني سکون د پاره هم تاسو لکه مقصد دا و چې دی کینی او دی هغه ذهني دغه هم دیدله ما هغه ورځو کې چې څه حالات لیدلي دي او په کم په ښځو جنکو تیر شوي دي دا رازونه زما په زړه کې دي او زه وایم خدایه دا قبره پورې ما بوتللی کې او زما د خولې نه دا ونه ایستلی کې اکثر خلک قیسې کوي که نه چې دا دا چلونه شوي په جنکو یا دا دا چل دس دس ظلمونه شوي دي خو زما د زړه نه دي خدای نه راونه باسي صحیح ده جی اسې جی لکه دا سوات ته راځئ تاسو نور کړه لکه مطلب دلته په یو ځای کېږه څنګه چې وختي مونږ خبره کوله دلته د سوات چې تاسو راشئ دلته نو ستاسو ذهن کې سي چې دلته زه څه وکړم یا مطلب داسې څه ذهن کې زه 2007 نه خو زه کانسټنټلي بس دلی یم دا خو نه مته دي اوس مې بچي مې واده دي ټول 2007 پورې بچوړې مې ټول واده شوي وو خو چې په سر مې کفن ښودې ورانه مې مرګ پاچل دی د زما د لاسه چا الله تعالی مخلوق ته څه فیض ورسي څه خیر ورسي ځکه دې جهان نه خو مونږ خالي لاس شو ځان سرچایس نه دی بلی دا ژوندون دی دوه ورځې دوه ورځې ژوندون دی خلاص به شي او تیر به دا غنی به خاورې شي مړ به شي او هیر به شي ستاسو هم دغه دغه دی چې بس دوه ورځې ژوند دی چې په خندا او په خوشحالۍ باندې تیر شي هسې راتلونکي وخت کې څه اراده مو شته چې لکه مطلب داری چې بیا چېرته څه پارټي جوین کوم بیا او لکه مطلب څه نه زما بچوړې جوین کړې ده نه دا خو لکه د بچي خپله خوښه ده ستاسو خپله خوښه ده زما لیډر زما بچوړی دی که نه ما چې کله کومه پالټي جوین کړې وه پی ټی آی زما د زوی هغه نه وه جوین کړې خو دی خاموشه ناست ښه جی ښه صحیح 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 لکه مطلب دا چې اوس تاسو وایئ چې مخکې به زه به ورپسې یم صحیح ده جی دا ده چې تاسو خپل کور چې دی نو دا د جینکو د تعلیم د پاره اوم سو وخت پدې کې غي سبق ویلې دي 15 شپږ میاشتې د تاسو ور کړو نه جنکای نه اسوات یونیورسيټي په زلزلې کې دا هو هغه د کرای بلډینګ او اته باشه به ونو بیا ولا مخ په خپل کور ور کړو اسوات یونیورسيټي سټوډنټس الکانه مو جنکای نه ها د اسوات چې کوم د یونیورسيټي کنه دا غي چې کوم دغه په زلزلې کې یا په دغه کې دغه هغه یونیورسيټي ورانه شو نو هغه ماشومان را لوستا سو ول خپل ځای ورک 15 شپږ میاشتې غي تاسو په دې کور کې کلاسونه او سبق او دا زده کړې دي دا لکه ډیر خلک نشي کولی دا د زور غواړي او مطلب دا چې زړه ډیر غټ غواړي کور زما ده نه دا زړه زما زوی کړه دي اما د ته عمره ما زوی سوچ په وکا تک راځي سواته کم ځای وکی نه د وی مورې زکه د سړک په غاړه م کېنم کنه کټونه واچوم زه زیم زه په کور باندې زما خاص نه راځي نه په ډیرې باندې راځي د بچو تعلیم ضروری دی کول را واسطه دی دلته بلډینګ ډېر لوی ول جوړ کړي را واسطه ویلی وی پری دې چې دا سم سکولونه راشي چې زموږ د خلک کم چې سب مال دولت و سرشته دو اکثر بچو تعلیم د پاره پکت وطن سي وی پرې د شي د سکولونه ول د لی راولو او داخله کوم دلته پاتې کوم دلې پاتې شي نه دا سوچ زما دې زوی کړی دي لکه مطلب دا چې د دغه د خو په وینه کې ده په وینه کې هم دغه خبره مې کوله جی دغه مینا د تعلیم سره دا د دوی په وینه کې ده صحیح دا راته وای چې دا مسلې هم دلته تاسو حل کوي د خلکو چې کوم داغي مسلې راشي یا س س په سزا کې خلک اون خلی د سرکار سره اون خلی نه آلته بیا پر پرون لکه پرون ابل اورز جرګه وا پس اون خلکو مختلف سپینګری او ټول سپینګری مختلف تحصیلونه زمونږ د تاسو تحصیل دی د دینه راغوختی وو مشران چی دا مشران
ایو زمو سرت پکې خزو ما جرګه وا حالانکه ما دوی ته هم وی چې په جرګه کې څه کوم وس جرګو ته خو مې مو باسي هم په رواج کې کله شوی دی چې خزه جرګې ته وتی ده خدای دې عزت وکړي الله دې عزت وکړي نو تاسو لاړې مسله حل شوه نو مسله به حل کیږي ان شاء الله مسله پرې دم نه مسله چې دې پرې خو ده مسله ده نو بیا زه مسرت نه یم سید جی که تاسو خو خیدا سي بار به وګرځو دغه بو کو او دغه نه پس تاسو د چې کومه یونیورسيټي راځي چې یونیورسيټي ته لاړ شو نه نو د پاره چې کومه یونیورسيټي زنا نه واغه خلا هغه د کرای په بلډینګ کې د هغه له صرف مزه اغستې ده خو کومه چې زما برین چایل ده دا دوانه زما دي نو هغه بلډینګز جوړ شو او وسې 29 ډپارټمنټس دي راځي چې اول هغه وینو نو دغه یونیورسيټي چې کومه صرف دونه راته وځي الکان هو وای جنکای هو پکې سبق دا ته د دې چې په جوړولو کې تاسو له خپل کردار ادا کړی ما کردار دا ادا کړی دی چې زه تاسو ته ټي وي په توسط باندې دا خبره کول غواړم چې زه د نواز شریف زه د احسن اقبال از د اساق دار ډیره زیاته مشهور یم ځکه کدی دا پیسې نوې ریلیز کړي په وخت باندې د یونیورسيټي نشو جوړېدل پدې کې تاسو منډه تړې والی وشي دا یونیورسيټي نو خو زم منډه زما وا حکومت تا هو او په پټو سترګې د سختي کړي او دای ویل دي چې دا خزه چې کلم سکار ته لاس واچې اډیر اجتماعي کاری صحیح الان کې په دغه پټه کې تاسو نه نو صحیح او په اسمبلی کې هم خو دا د ساګدار خبره وا مخامخ وی وی دا چې کلم ست لاس اچي هغه ډیر مخلص کاری اغه کې شک نه پکاو کول پکار راځي ملګرو دا سکار بو کوچی د بیبي سره په گاډي کې اوم غپو لګو خبره ترې بنور وسره مو کو او لړ بشو الته چې کم د دې د دغه مشران دی یا کشران دی یا چې سوکم دی دا غي سره بلته ملاقات کو دا یې سره هم خبره ترې کو راځي چې لړ شو جی ملګرو مسرت احمد زیب د بیبی ګل په نوم باندې چې په ګیر چاپیره خلکو کې څوک دی پیژنې مشهور ده د سیاست نه علاوه هم دی د خلکو خدمت کړي دي نو رازو د دې ذاتی ژوند ته چې ذاتی ژوند هم دی ډیر مزیدار تیر کړی د خپل ماشومان او څنګه چې وخت مونږ خبرو کړو د هغه تربیت کبیا مونږ راشو د خو د سوات حواله سره مونږ خبره ترې کوو نو بیبی ګل درته وایي چې د سوات سٹیټ ته پارا والی صاحب د دې د انټرټینمنټ د پارا چنن سبای مونږ ټي وي په شکل د نېشنل ټي وي په شکل کې ګورو د نېشنل ریډیو په شکل کې ګورو نو اغي د سوات خلکو د پارا دلته په بند چډیر زیات مشهور دی د اغي د پارا سوات په عادل زمنګا خاص کر د اخترو میلې ووی جی نو اوا میلا په سین دا سوات سین نه دی د کانجو د پلس سره ایو برج چې کوم ځای دی دغلته کې لوی ډاګ و او دلی به درې ورځې میله وه او داسې میله به وه چې د ثابت تشنغر او د مردان او د دې ثوابۍ او د دې د خانان به راغلي وو نو دا میله زموږ د سوات ډېره زیاته مشهوره وه دویمه خبره زه تاسو ته دایم زمونږ دلته کې په سوات کې فنکارانو چې څونه عزت و ثقافت لی ډیر زیات وظیفه پروموشن او زما په خپله یاد شي ما دې تپوس یو پیر ما زه ډېر انکویزیټیو یم بای نیچر نو ما ته وی ما زکه ډیر پروموشن ورکولو زکه چې دا یو قسم سفیرانی نه علاقې او چې کوم فنکارانو فنکارانی کا شاعرانی کا کم قسم فن سره تعلق لري دا امباسډرز دي ستا دا ستا د علاقې خولا ده دویما هغه با په کیل دغه کې ډیر دغه ورکولو په لبو کې نه هغه با انټر
ویلیجز وو یو کلی د بل کلی سره مقابله وه بل کلی به د بل او زموږ به دلته والی بال وو خو د سوات والی بال لکه د بارملک والی بال په شان نه زموږ بل خو یو یو خپل شکل یو خپل یو خپل گیم وو څنګه چې د دې چترال کې دا دغه کیږي پولو دغه شان زموږ دلته والی بال وو او والی بال چې وو نو هغه د کلی تر کلی به کېدل او بیا به د دو سالانه مقابلې کېدلې نو چې کم کلی وګټله نو لبو لې ډېر زیات پروموشن ورکړی فوټبال به جدا گیم دغه وو ښه دویمه زموږ دلته کې دا بوی سکاوټس چې دا د سوات د سټیټ د زمانې نه دلته کې وو دا به د کالجونو دا واړه به وو جنکۍ به وي اب گرل سکاؤٹ بھی الکان بو بو نہ ددو نوم جان زیب سکاؤٹ سکاؤٹ ددو لکہ بیا روس تو پاکستان سچ من مچ شو نو اغا بیا اغا دغا نومے والا بدل کو انیشلی ددو نوم جان زیب سکاؤٹ سو بالکل یعنی دو نا ایڈوانسڈ او دو نا ترقی بانی سوات روان علاقہ ما وجہ داوا چی د ریاست چې مشرو د هغه ویژن ډیر زیات وو ویژنری وو یعنی هغه د خپل ځان نه سل کاله مخکې سوچ کول دومره لوی ویژن وو دا هغه په دغه ویژن کې کوم اړخونه داسې چې تاسو غوښتل چې په دې باندې ډیر کار وکړم اوس کې د هغه زما په خپل یاد شي یو پیرما او ته مویلو ما به بابا جی وي د نور انګیاندو به ته دادا جی وي او زی وای د نو سه هم چې انګورو ما چې نو سه کېدلا نو هغه نه ما یو پیره ته پوس کړه و ما ستا پړوانی سار مان پاتې دی ور مطلب یو هاون فولفیلډ سوات ته پارا ناغه وی زما یونیورسټي بڑا ارمان پاتې دی کالجونه او یونیورسټي سکولونه های سکولز دا هر سما وکړل خو ما نه یو شی پاتې شوی دی او دا مې پړه ارمان دی هغه یونیورسټي نو اوس ملګرو چې نه دی ز کریډټ زکه نه علما چې دا د هغه ارمان دا هغه ارمان دا هغه لګسی ما پورا کولا صحیح ملګرو چې دغه یونیورسټي د والی سي برمانو او بیا بي بي ګول چې کب دینو په هغه دی هغه ارمان په مړو باندې دا هغه پورا کړی دی نو زه خو یم چې نور ار سپریدو ولته لړ روان یو زه خو یم په یونیورسټي اف سوات از مای برین چایلډ خځي ها وا ا دا هغه یونیورسټي دا چې زما زوی ز په ډیر فخر کوم چې زلزلو کې د دود کرایي بلډینګونه خراب شوی ونو زما زوی ول خپل کور ورکړ وا دا پرون نه بل اورز بلکې چې د دې جرګې لروانه وم ما دا سندره اوریدله جو زر زر مې د دې د هډینګز دغه کو د نو سی تصویر مې په ورکو مکه و ایمانه ته پوسونه مکه و ایمانه ته پوسونه نو کوم یاري نه په یاري په مې نه مکه ته پوسونه زمانم میاګل عمر فاروق ته او زړه بيبي ګل مسرت احمد زيب زويم زمون مور مونږ له دسه تربيت را کړې ده ز پنځو کالو ما چې زما والد صاحب وفات شولو شهید شولو نو زمون دې مور مونږ دسه را لوي کړیو چې دا هم د مور په شانته او هم د پلار په شانته چرته مونږ ته د پلار کمې نه دې محسوس کړې نو زه په دې شیز باندې ډېر فخر کوم او موږ ته انسانیت خولې ده چې د انسانانو سره به څنګه خوی ساتي څنګه رویه به ساتي د مستحق خلکو سره چرته لوی چرته مطلب دغه په زموږ په نه په زړه کې نه په لویوالي کې چې څنګه موږ را لویدلو او ټیک شو که زمون والی صاحب په کورنۍ کې لوی شوی او دغه او پیدا شوی خو چرته مونږ زمونږ په زړه کې دا نه دراوسته مونږ ته چې تاسو دغه خبره
انسان په خوې باندې بچي نو همیشه مونږ ته د سه تعلیم او د سه دغه مونږ ته په لوی والی کې کړه نو پاره باندې زه ډیر زیات فخر محسوس کوم د بیګل په والا باندې هو دا د چې زه به د 2009 یا 89 ځکه چې زما عمر هغه حساب باندې نه دی چې پخوانی کوي نو او د وخت د کمی په وجم نو هغه تاریخ که سړی دخ کوي خو بیا به ډیر وخلي خو د دغې نه بیا زه راوالم او دغه بیا ډیر لازم په دې دی چې دغه وخت د سوات چې دی دا د چې د سوات هغه تورې تیارې په هغې کې تاریخي کردار تاریخي رول د بی بی ګل او په هغې کې زه د دې ګوایي کوم چې پیوچار شور زمنګ یو علاقه ده شاته عادل خان تاسو سوات کتلی هم دی ټول چې صخره لالکو علاقه هغه هم د دې هغه وخت کې چې دی د دوی بیسونه وو د دوی مرکزونه وو او د دوی پکې عدالتونه وو د دوی پکې فیصلې وې د دوی پکې د خلکو جیدادونه قبضه کړي هغه ټولو علاقو ته په هغه سختو حالاتو کې دوی تلې ده د زنانو سره سره د نارینه وو امداد هم کړی دی د خلکو حوصله هم چوته کړې ده او نن سوات چې دی د خیره سره د هغې پایم روانه ده او سوات چې دی روان دی نو دا کریډټ چې دی دا به خلکو ته ځي خو په هغې کې مهم رول چې دی د بی بی ګل دی او د هغې تاریخي رول ته زه سلام پیش کوم. دونه تعلیم کې بی بی ګل لکه مخکې شو دا چې خلکو وی په سوات کې د تعلیم څه نشته بالکل خبره غلطه ده خو دې جنه کوله حوصله ورکړه زما لور واده شوي واده اته وادهونه نه لس کاله وروسته هغې بیا خپل تعلیم شروع کړو او وکیله شو الحمدلله هغې کمیشن پاس کړو په دې کې وجه د بی بی ګل زه ماله لکه زه په حیثیت یو خزم کنه او دونه سه تعلیم د سه خوزه سنیم نمبرم خو زما په دغه کې چې زما چې کوم جذباتو کنو د پی پی ګل په وجه هغه دونه مخ کې ته شو هغه دونه مضبوط شو چې زه وستا سره لګیم خبرې کوم چې لکه دیوی چې مې ریګي خپل حق ته پاره د خپل دغه د پاره د خپل تعلیم د پاره د خپل بچو د پاره د خپل ملک ته پاره د خپل کور د پاره مې ریګي نن زه نه خوشامد کوم نه سیاستدان یم نه مې سیاستدانان خوښتي داسې هېڅ خبره نشته نه وزیره کېږم نه پسته دې نه زه تعلیم کوم د دې بنیادمې په وجه خځي ملګرو رالو مونږه پورا بهارو ګرځېدو او بی بی ګلم ستړې کړه ماخام شورا باندې خو بهرحال څو خبرې داسې دي چې هغه زما په ذهن کې دي ستاسو په ذهن کې به هم ډېر سوالونه وي خو کېدای شي چې هغه سوالونه کوم چې ستاسو په ذهن کې هغه ما پوره نه کړي نو د هغې دپاره زه ستاسو نه بخښنه غواړم خو بهرحال چې کوم مات ګوډ سوالونه زما په ذهن کې راځي نو هغه زره بی بی ګل نه کوم بی بی ګل دا راته ووایي چې تاسو لکه چې کله سیلابونه راغله دلته نو د ډېرو خلکو کورونه دغه شو خو هر انسان په خپل وس باندې پړ دی تاسو لکه ښه پوره کورونه دغه بېوسو خلکو له جوړ کړي دي نو دې کې څه صداقت شته دا خبره بالکل شته دا ما زیات تر په بحرین تحصیل کې کړي دي چارباغ تحصیل کې کړي دي چیل شګی چیل آریان ځکه دغه طرف ته زیات نقصان نشوي دي ډیر زیات نقصان نشوي دي په هغه ورځو کې جنرال بلال بریګیډیرو نو دا هغه په بریګیډ باندې مې کړی دي زیات تر
صحیح ده جی بل در جتا سو زنانو د لایوی هود د پارا لکه 147 پوری میکړي 147 زبردست جی زبردست یو کمره یو برانډا یو غسل خانه یو سولر لایټ دا چې دا کدا چې بس هغه بنیادی دغه پکی دغه برابر دی او پرایورټی دا او چې ما کندولا پرایورټی ورک والا نو آرمی بداو ایدنټیفای کول وای ما دا نه دا سوه جو تاسو په خپل باندې دغه درد نتیر شي وې نه دا کندې په سر سونی یا سرنی کنا ها دغه ټی وټی سوکنی صحیح به چوڑی و سرا او سیکنډ دغه زما دا او چې زویفای آرمی آئیڈینٹیفائی کول مالا ادا مازکا دا جنرل بلال نو واغست دا اگر اس کے بریگیڈیر ہو از ما پا فیس بک پانی بیشک دا آگی تصویروں پراتے دی دا آگی ریکارڈ ٹول پروت دی خالا کما دا صرف پا دے باندی میں ہوئی چی لکہ تاسو پا خپلا دا در تیر کردے دی او لکہ مطلب چی بیا زکا نوری چی کمی کنڈی انو آگا تاسو دا آگی دا پار دا کورونو بندو بس کو دانا تو چی دا دیرو زنانو دا پارا دا سی ما ورید لی دی زما چې کوم خپل لکه مطلب سټډي یا سو چې تاسو د زنانو د پاره د اغي په کورونو کې واړه واړه دکانونه اغي له کوله وکړي دي نو دا دا په کم دا ډیر په کم سرمایه باندې کیږي زه دا نه وایم چې مال لکه او لکه ولې دي دی باندې ډیر خرچ نه کیږي زمونږ د وطن خزي خاص کر پښتني دا ډیر همت نه کی صرف هېډ سټارټ ولا ورکا انیشل ہیڈ سٹارٹ الحمدللہ دومره کامیاب دي چې کامیاب سوله مې د کریانه ای دغه شروع کړی دی په کورونو کې چاله مې د ټوکو کار شروع کړی دی چاله مې دا سیکنډ ہینڈ کباړ دا سامان نه شروع کړی دی مختلف لکه د خزو چې کم سپیشلټی و یا کم د اغي طرف ته د اغي رجحانو زبردست نو اکه خزي دون وس چې اینما ادا هو ترقی او کامیابی نه من ستا ستویل نشم چې ماته کومه خوشحالی په ملاوي ډیر زیاتا بیکاز دا د هو اچیومنت نه دی دا زما خوشحالی ده صحیح ده جی صحیح دا راته وای چې ځان لتا سو وزګار یې کنه نو دا سه تخونه تاسو را پیدا کوي او لکه ګلونه سبزیانې زه ارګانیک ټول ارګانیکی خا بل ما ګویلونو پورې ارګانیکی ما زه اکثر دا خبره کوټ کوم او دا وېما او اکثر وېما چې زمونږ کمی زنانا یا مشران د ګلونو سره د سره به انتها مینا کوي او دا ما د ډاکټر خالد مفتی نه یا د ډاکټر یونس نه دا اغی نه چې دا ډېر لکه سینیئر ډاکټران دي سایکیاټریست دي نو سلیم سیف الله خان راته وی چې را مې دا بوټي دا ګلونو ډېر مزیدار دي ما ته وی دا زما د مور د لاس دي اچھا بس سار را پاس لوم بے بے ددی سرا آغا بدی بوٹی سرا کی ناستہ داغے سرا بے خبر کولے دازم کوم خدا تا سم کوے نو زن چ پتی راز داخل کم لک پوی شی چلے کم مطلب ددی سرا سکون یرا سکون ذہنی دمر پدی کے دے بلک ت بوٹو سرستا شوق پیدا شو یو پان دبلی پانی سرن نہ ملاوی کی تداغی اغا وین زو گورا او ته ستا د خولې نه به ایک دم دا کیږي فبی ای اعلی ربکما تو کا سوا لاهور بالکل جی دا صحیح ده لکه دا هغه پاغه حقیقت چې سړی ځان حقیقت یو پان د بلی پانی سره نه ملاوي غور وکي فکر وکي دې خبرې ده نو د الله قدرت په هر یو شی باندې ده سمور لګیدلې ده سره زموږ لپاره غور او فکر پکار دی صحیح تاسو چې کوم دی د بل سپیشل لکه دا ګوره د سیاست نه علاوه خبره کوم د خلکو سره د منډ ترړې د جرګو د دې ارسنه علاوه خبره کوم چې دې سونه تاسو ټایم ورکوي نو لکه زموږ زنانه د زنانو لپاره خاص کر لکه ز د بیبي ګل نه د تاسو نه کوم چې ار زنانه دا کولی شو غواړي کنه تاسو په کور کې د سبزیانو د وچېدو د میوه د وچیدو د پاره خپل یو د لارګون یو دی هایډریټر مې جوړ کړی دی که لایټ داسې دی چې کاش هغه زه خپل کتون کو ته نشم خو لیکن ما زغ غواړی چې لکه ما د کتون کو ته خو لوي چې سمره سیمپل سیز دی هغه اته جوړ کړی چې پای کې ټماټر مو چې دی شي پای کې او هغه بیا تروړ دی هغه تاسو استعمال کور خزل استا د بورچی خانی خزل هغه ته په کور کې ډمپ یو جوړ کا او خپل کمپوستي خپل سره ارګانیک هغه بوټو ته اچوا
او خب او دغه دا می وکتل نو اغم لکه ویم د لایټ توجنه لکه د بهار د ګرځېدو د وجنه زمونږ نه پاتې شو نو ان شاء الله که خیر بل ټایم بزتا استخا مخه دا خیمه چې بی بی ګل دا کم نظام خپل کم سیستم جوړ کړی بل دار چې تاسو لکه د سمره ګلونه سمره بوټي سمره خولي مزیدار دا هر څه ساتري دي نو لکه زنانه چې کور خولي ساتي نو پای کې د بار نه خلک راشي او مطلب په کور کې انساني نوغه هغه روحاني سکون او دغه سړی ته ملاوي کنه بل تاسو دا ایتالین چې کم تنور دی نو دا می خاص نو سوله جوړ کړی دی ا دا می په خپل جوړ کړی دی ما د کور دا نوکران شو ما شو او خختې او دا فایبریکس را لزویرا را ولېګل د کتینا او دا بیسکی فایبریکس می لګولې دي نور د خختو د خټو می جوړ کړی دی نو سوله می جوړ کړی دی او هغه د سپ مینا باندې پیزا ډوبل زه تیار کما بیا مې دا نوسیانی لګیا یو نو سپریډینګ او مشغوله نو ماشومان له خو زما خو یوازې ګلونه نه خوښ زما ماشومان هم کمزوري ده دیز آر د ټو ثینګز ماشومان ا پلانټیشن ګل سبزی بوټي مطلب کما سره څوک لوی باندې کنه زه ټول عمر دې سي تیر والے شم په دې دغه کې خازي ها او ماشومان ماشومان سره زبر د ماشومان نه باید وی باندې دې سي است کی ها د لکه د ارسه خو تاسو کوي خو د خپل وجود د خپل صحت د دې خیال څنګه ساته کنه بس چې نو بس کور کې لګیای ما په بوټو کې لګیای ما او دا خلک چې وای ما واکو کو او ما ورزش کو دغه شی زونه نه کومه کشی مو هما بیل چم مو هما د لاس خو په مهنت چې سره نکیږي کوي چې سره نکیږي که هم ټاکی را واغست د ډاستینګ هم کومه وسل خانم پا کومه او دا ایکسرسایزونه رانه نکیږي چې دا خلک چې ایکسرسایزونه کوي ها خوراک سم ډیر ساده او زیاتر گرین سی ویجیٹیبل سی او خوخ می مه ډیر سیادی مه می ډیر سیاد خوخی صحیح ها میډم د زنانه او د پارا هغه زنانه چې هغه په کورونو کې دي او هغه بهر لکه ډیر لکه نوزی یا مطلب په ډیو باندې بس لکه دای پوری محدود خپل ګوري کور خپل کار ماردا کوي همت ما پېلې دا الله په قدرت باندې الله په باندې توکل ساتي او چرته دا موای چې زه په تعلیم یم یا به هنر یم ما مار سي استقلال په ما ډیره سختي راغلي دي ما نه امیدي نه ده کړی چرته نه امیدي ما کوي ها یو نیم وخت باندې ډیره لوی سخت راشي خو په الله باور ساتي نیگیټیویټی ما کوي خاص کر میاند ته زوی ما چې د چا بچوړي ځکه چې په مور باندې نیگیټیویټی یې هغه اثرات په ماشومان راځي هر یو سیسته لکه مطلب درې داسې ګوري چې صفات او خه په خه نظر په خه نظر وته ګوري ځکه چې ستا د ستا سوراتي استا په بچوړي باندې راځي بی بی ګل خبره ترې خوري زیاتې تاسو سره په ډېر موضوعاتو باندې زمونږ غزر غواړي چې خبره ترې وکړو خو ټول ورځ زمزان سره مصروف او ساتلې او دا تاسو شکریا ادا کوم تاسو شکریا ادا کوم د کیمرمانانو ادا کوم د پروډوسر څخه ادا کوم او خپل خصوص تاسو ته چینل ډېره مهرباني جی شکریا ادا کوم چې معلومو عزت افزایی را ډېره مهرباني لم خوشاله ساته جی قدرمنو ملګرو د د څنګه چې وړاندې ما وې ډېر سيزونه داسې و چې پاغې باندې خبرې زمونږ نه پاتې شوې ان شاء الله که خیر بیا به راځو پاغې باندې به خبرې ترې کوو دغه سلسله به زمونږ د مسرت احمد زیب بی بی ګل سره جاری وي د خیر سره د بلې هفتې د پاره استاسو کوربه عادل یوسف زی استاسو نه ایجاد وړي د بلې هفته کې به د بل درن کوربه سره استاسو په خدمت کې حاضرېږم تر هغې پورې په لوی الله مسپاره ما روغ جوړ او خوشاله اوسئ نرو الله پامان